الرحمن الرحیم مونږه په دې مونږه سره په دې کورس کې کمپیوټیشن ان میټلیب په تھرډ سیمسټر کې دا یو سبجیکټ دی د لپاره کمپیوټیشن ان میټلیب د لپاره اولنۍ کار چې شی د میټلیب انسټالیشن تاسو کتای شو مونږ سره یو میټلیب ورژن دی R2015A زه غواړم چې زه دا انسټال کړم دا یو کمپریس فایل دی په پاور آیسو باندې کمپریس شوی دی د لپاره مونږ اول پاور آیسو انسټال کړی ده اوس زه دلته راولم فار ایگزامپل په دغه باندې مې ډبل کلیک وکړلو نو ما سره دا فایل کولاو شو د میټلیب والا که خیال وکړئ دلته یې مونږ سره چې دغه یو ایگزیکیوټیبل فایل دی په دغه باندې به ډبل کلیک وکړم ښه خبره ده چې دا شی کې اول یو ټمپرري فولډر ته ایکسټریکټ کړي هغه نه بعد یې انسټال کړي دا به زه شی کوم دغه ټمپرري فایل ته به ایکسټریکټ کړم څه ټایم به واخلي ډیپینډ کړي د سیسټم په سپیسیفیکیشن او په سپیډ باندې چې څومره پاورفول سیسټم یې هغومره موږ سره د انسټالیشن پروسس او دا چې کوم موږ سره د ایکسټریکټینګ کیږي د دغه سیټ اپ د دغه کمپریس فایل نه نو دا موږ سره دغه مطابق ټایم اخلي نورمالي 2-3 منټه ټایم واخلي په بعضې ټایم کې بیخي ټایم کم واخلي ډیپینډ کړي په سیسټم په سپیډ باندې دا اوس د کمپریس چې کوم فایل دی دغه نه کاپي کیږي یو ټمپرري فایل ته چې موږ سره ان کمپریس فایل دی کله چې موږ د انسټالیشن ختم کو نو اتوماتیکلی ګوره دی هغه پات وښیي موږ سره په سی کې په یوزر کې دغه سیسټم نامه یې راوسته په دغه کې د ایپ ډیټا په نامه باندې یو فولډر دی په دغه کې یو لوکل فولډر دی په دغه کې ټیمپ فولډر دی په دغه کې موږ سره پاور آیسو په نامه باندې یو ټمپرري فولډر دی په دغه ټمپرري فولډر کې چې کی دغه فایل موږ سره ایکسټریکټ کوي نو دا فایل به ایکسټریکټ شي پس د ایکسټریکټ نه بعد به موږ شی وکړو دا به موږ ځان سره ایگزیکیوټ پیکو انسټالیشن یې سمپل سټیپس دي هغه انسټالیشن سټیپ په کې فالو کړي او بیا به دغه نه بعد تاسو سره دا چې کوم میټلیب اصل کې د میټلیب انسټالیشن کې کلم چې تاسو سره دی او موږ سره یو لایسنس سافټویر دی مطلب دا دغه د لیګل یوز دپاره به ته د مایکروسافټ د میټلیب د ډیولپر چې چا ډیولپ کړی دی د دغه نه به تاسو یو لایسنس اخلی نو دا رجسټریشن ضروري دی رجسټریشن الکټریکي دی چې موږ سره نارملی دا موږ آیا ایز ا سرور استعمالوو که موږ ایز ا سټینډ الون استعمالوو نو چونکې موږ په خپل سیسټم باندې ایز ا سټینډ الون یې کوو نو موږ چې کوم لایسنس د دغه لپاره یوز کوو نو هغه به د سټینډ الون لپاره هغه لایسنس اوچتوو موږ به په هغه باندې ګوره دلته که زه راشم ما سره په دغه کریک فایل کې یو فولډر دی په دغه کې ما سره مختلف قسم لایسنسینګ دي مطلب موږ سره د سرور لایسنس هم شته ورسره د سټینډ الون لایسنس هم شته نو موږ به د دغه رجسټریشن په سټینډ الون باندې وکړو نارملی 3 سټیپه پکې اپلای کیږي په 3 سټیپو کې موږ سره دا پروسس کمپلیټ شي اولنۍ دا چې دا به موږ ایکسټریکټ کو ایکسټریکټ نه بعد به موږ شی کو دا به موږ ایگزیکیوټ کو کله چې ایگزیکیوټ کړلو ټایم به واخلي انسټالیشن کې ته به دغه یو کیویر کې فار ایگزامپل ته دا یوز کوې ایز ا سټینډ الون سیسټم کته دا په سرور باندې مطلب په ملټیپل سیسټم به دا یوز کیږي مطلب موږ سره داسې امپاسبل ده چې په یو هیوي سیسټم باندې دا انسټال کو او موږ بیا چې وکړو یو لوکل ایریا نیټورک جوړ کو او هغه لوکل ایریا نیټورک باندې د انسټالیشن چې کوم شوی دی دا موږ شیر کو او دغه ډیفرنٹ سیسټم نه موږ دا اکسس کوو نو که دا تو ایز ا سټینډ الون انسټال کړو نو دا به صرف په دغه یو سیسټم باندې مطلب دا چې دا به موږ سره سنگل یوزر بیس یا سنگل سیسټم بیس د موږ سره د میټلیب انسټالیشن وشي خو که موږ دا ایز ا سرور انسټال کړلو نو په هغه کیس کې موږ دا په سنگل سیسټم چې کله انسټال شي او دا سیسټم ایکټ کوي ایز ا سرور نو د ملټیپل سیسټم نه موږ چې کړی شو دا موږ استعمالولی شو ښه دا به ټایم واخلي یو منټ ټیم به اخلي یا پورې به زه چې وکړم دا ویډیو به پاس کړم چې کله موږ سره نیکسټ سټیپ ته ورسېږي نو بیا به موږ بیا سټارټ کړو فار ایگزامپل دغه ځای نه ما پاس دلته موږ سره تقریبا چې د کوم دغه ایکسټریکټینګ دی دا ایکسټریکټینګ یې 98% شولو چې 100% شي دا به موږ آنورډ کړو 99% شولو دا فایل موږ سره یو هیوي فایل دی یو هیوج سایز دی تقریبا 10 GB پورې سایز دی دا ایکسټریکټ شو ایکسټریکټ نه بعد به دا شی کې دا به رن کې دا سیټ اپ ما رن کړلو په رن کېدو ټایم کې به ما نه شی وکړي ما نه به کیو وغواړي لایسنسینګ چونکې دا یو لایسنس سافټویر دی مختلف قسم هغه سافټویر ګوري چې کوم د دغه لپاره ریکوایرډ دي عام ورسره انسټال کوي که په دغه سیسټم باندې دا مختلف قسم د مایکروسافټ ټولز دي چې په دغه کې ریکوایرډ دي هغه ډیټیکټ کړي ډیټیکټ نه بعد یې شی کې انسټال یې کړي نو دغه کې ملټیپل نور ټولز او سافټویر دي چې د دغه لپاره موږ ورته وایو چې دا ډیپینډنسي دي نو دا په دا سیسټم کې که مطلب میسینګ وي نو اتوماتیک دا ورسره انسټال کړي دا به اوس موږ سره یو منټ نیم ټایم واخلي دغه نه بعد موږ سره چې شی دغه چې کوم هغه پرومپټ دی د انسټالیشن والا راشي اوس ما ته چې دا مطلب ته آنلاین دغه رجسټریشن کې که فایل کی سره شته فار ایگزامپل ما سره فایل کی شته
دو ځنه مې چې کړلو نیکسټ مې کړلو دو ځنه به زه چې کوم چې لایسنس ما سره شته دی اوس لایسنس لپاره به زه دلته راشم دلته به زه چې وکړم دلته ما سره د لایسنس د څه شي لپاره د سټینډ الون لپاره یو لایسنسینګ کی ده زه به دو ځنه دا چې کوم دا به زه کاپي کوم کاپي مې کړه دویم یې موږ سره څه شي لپاره دی دا یې موږ سره د نیټورک لایسنس دی که مطلب موږ سره دا په یو نیټورک باندې وي موږ به په سټینډ الون کې دا چې کوم کی ده دا به زه دلته چې کوم ما سره یې کی شته دا کی به زه دلته چې کوم دا به پیسټ کوم پیسټ مې کړله پیسټ نه بعد به دا نیکسټ کوم دا به اسمبلینګ کی مطلب دا چې کوم کی دا به وکړي چې دا ایگزیست کیږي دا کی اوریجنل دا کنه دا دا نه بعد به موږ سره چې وشي د انسټالیشن په پروسس شي انسټالیشن خدا ورته میچ ولا مطلب میچ شو دا نه بعد دا به مختلف قسم چون کې موږ ویلو چې MATLAB موږ سره د ملټي پرپز سافټویر دی موږ سره ایز میتھمیټیشن استعمالوي شي موږ سره د مختلف قسم سیمولیشن د لپاره استعمالوي شي موږ سره د مختلف قسم انټینا ډیزاینینګ د بایو انفارمیټیک د لپاره استعمالوي شي د کمیونیکیشن سیستم د لپاره استعمالوي شي کمپیوټر ویژن او ایمیج پروسیسینګ د لپاره استعمالوي شي ډیټا چې کومې موږ سره DSP ډیجیټل سیګنل پروسیسینګ د لپاره استعمالوي شي دا نه علاوه ډیر غټ کده تاسو وګورئ ډیر زیات ټولز دی پکې ته تاسو کته شمار ته دستي وي چې DSP ډیجیټل سیګنل پروسیسینګ دا لپاره یو خپل ټول دی پکې ډیټا اکوزیشن ټول باکس دا پکې خپل دی دا مختلف قسم کرو ډیزاینینګ موږ سره پکې کیږي د فاینانشل مختلف قسم پروسس د لپاره پکې ډیزاینینګ د لپاره یوز د لپاره موږ سره پکې ټولز دي دا موږ سره یو هیوی یو هیوج سافټویر دی چې مختلف قسم دلته ما ورته وی چې د ایمیج پروسیسینګ د لپاره په دغه کې بلټ ان مختلف قسم ټولز دي مطلب دا چې ډیفاین لایبرریز دي فنکشنز دي پکې او موږ سره د MATLAB از ا لینګویج په تور باندې دا استعمالوي شي ځکه چې د MATLAB لینګویج د لپاره دغه کې کمپایلر هم شته مطلب دا په یو کمپایلر په بیس باندې موږ سره ګوره نیورال نیټورک دغه لپاره مست NLP کمپیوټر کې موږ سره یو فیلډ دی په هغه کې دا استعمالېږي دا نه علاوه پارشل ډیفرنشل ایکویشن د لپاره مختلف قسم میتھمیټکس د کلکولس د لپاره د ډیرایویټیو د لپاره د انټیګریشن د لپاره بیا ډیرایویټیو ټا پوینټ د لپاره دا نه علاوه پارشل ډیرایویټیو د لپاره انټیګریشن د لپاره ملټیپل انټیګریشن ملټیپل ډیرایویټیو ملټي ویریټ کلکولس ایوالویشن د لپاره د سیګنل پروسیسینګ د لپاره د روبوټ د لپاره مختلف قسم ټولز دي چې په دغه سافټویر کې فور ایگزامپل دا نه بعد مو نیکسټ کړلو نیکسټ مکړلو نو دا به اوس موږ سره څه ټایم واخلي دا به څه شي دا پروسس به کمپلیټ شي خدای اولنۍ سټیپ چې موږ وکړلو په اولنۍ سټیپ کې موږ سره دا پروسس وشولو چې کله اخر ته ورسیږي په دغه کې نور څه نشته زه به تاسو بیا دلته د سکرین لراولم موږ سره لږ ټایم یې واخیستو دغه ځای ته راورسېدو دا به نیکسټ کې فینش شولو دا نه بعد دا به څه وکړي دا به مینیمایز کړي دلته به راشي CMD به ولیکې یا مو فار ایگزامپل دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم MATL MATLAB به ولیکي دا راغلو په دغه باندې به رایټ کلیک وکړي او دا به څه کوي چې د کوم لوکیشن دی د لوکیشن له به راشي په دغه باندې به رایټ کلیک وکړي او دا به څه کوي دا به سینډ کړي ډیسکټاپ ته سینډ ټو دلته به څه کوي ډیسکټاپ دلته ما سره شارټکټ یې د جوړ شولو دو ځنه به زه دا بند کړم اوس په دا څه کې دا به دو ځنه رن کړي ایز ایډمنسټریټر دا یې دویم سټیپ شولو دو ځنه رن کړلو ایز ایډمنسټریټر دلته به اوس ته د کوم د سټینډ الون چې کوم مطلب د موږ سره دلته که زه تاسو ته وښیم دلته موږ سره دوه ګوره یو موږ سره لایسنس دی د سرور دپاره یو د سټینډ الون دپاره موږ به د سټینډ الون چې کوم سر لایسن دی دا لایسن به موږ سلیکټ کړو دا به رن شي فار ایگزامپل دلته ما سره څه شولو دا رن شولو دلته به زه څه کوم مینولی اکټیویټ پې کړم دو ځنه به زه اوکې کړم زه به د لایسن سلیکټ کړم دلته به راشم فار ایگزامپل دیس پی سی په دیس پی سی کې به ډیسکټاپ باندې به زه دا کاپي کړم د لایسن سې دو ځنه فار ایگزامپل دا مې کاپي کړلو چې د کومه کنټرول سی دلته به کنټرول وي لیټس چې دلته په دغه ډاونلوډ کې دا به زه کینسل کړم د کنټرول وي دا به زه دو ځنه راونسم دلته ډېر شی کړم دلته به دا به زه کاپي کړم فار ایگزامپل کنټرول رایټ کلیک کنټرول سی
دلته رایټ کلیک دلته به راشئ دلته راغلم څه شولو دې سپیسي په دې سپیسي کې چې دا کوم یو یو اس بي ما سره په کوم ډرایو کې ده دا یو اس بي ډسکنیکټ شوې ده دلته ما سره فور ایگزامپل په دغه یو اس بي کې زه به راشم واپس دلته دا به زه کینسل کړم بیا به راشم دلته به راشم دا یو اس بي شولو دا فایل شولو دا به زه دا ځانه کنټرول دا به زه سلیکټ کړم دا به زه ایکسټریکټ کړم په کوم ځای کې په ډیسکټاپ باندې اوکې اوکې دا به زه ختم کړم دلته به راشم څه چې دا فایل ما سره دا به زه سلیکټ کړم کنټرول سی یا به دا زه ایکسټریکټ کړم په ډیسکټاپ باندې اوکې دلته ما سره دا څه شولو ایکسټریکټ شولو زه به راشم دلته چې دا کوم سیټ اپ دی ایگزیکیوټیبل سیټ اپ دی د میټلیب چې کوم دلته به راشم دا به زه اکټیویټ کړم مینولی موږ سره مینولی نیکسټ مه کړلو لایسنس یې شته دی د دغه ځای نه به زه په ډیسکټاپ باندې په ډیسکټاپ دا وشولو نیکسټ مه کړلو نیکسټ مه کړلو دا وشولو دوه سټیپه وشول اوس دریم سټیپ چې دلته به راشم واپس د پاور ایسوله دلته یې موږ سره دا باینري فایل دی دا بین دی یا به زه چې وکړم صحیح ده دا بین به زه چې کړم دا به زه ایکسټریکټ کړم ایکسټریکټ یې کړم ما سره په ډیسکټاپ باندې نو دلته تاسو کتای شو دا باینري فایل ما سره ایکسټریکټ شولو په څه شي باندې په ډیسکټاپ باندې دا به زه مینیمایز کړم دا فایل به زه چې کړم کنټرول سی باندې ما کاپي کړلو دلته به زه په دغه باندې رایټ کلیک وکړم فایل لوکیشن دلته زه په څه شي کې یم په بین کې یم بین نه به زه بهر ووځم دلته به زه کنټرول وي دا چې کوم فایل دی دا به زه راواخلم دغه ځای نه دلته به یې څه کړم فور ایګزامپل دغه ځای نه ما راواخیستو یا رایټ کلیک په وکړلو کاپي او دلته کنټرول وي پیسټ ریپلیس کا ما سره به دا پښتنه به وکړي دا به ریپلیس شي زه به آل لپاره دا چک کړم او کنټینیو به کړم دا فایل ما سره چې شولو دا فایل ریپلیس شولو اوس چې دا کوم دغه باندې به رایټ کلیک وکړم اوس انسټالیشن کمپلیټ شو خو رن به یې کړم دغه نه مې رن کړلو فور ایګزامپل دغه نه چې شولو دغه نه ما سره میټلیب رن شولو نو تاسو کتای شو چې ما سره چې وخت یې ایرر ورکالو اوس چې شولو دا پراپرلی تھرډ سټیپ هم وشولو چې موږ سره دا میټلیب هغه فرست پرومپټ تاسو وکړو چې کله مې انسټال شي نو موږ سره د میټلیب هغه اولنی پرومپټ څنګه وي نو دا موږ سره هغه فرست پرومپټ دی لږ ټایم به واخلي ځکه چې دا موږ سره یو هیوي سافټویر دی په
په بیک اند باندې د مختلف قسم ټولز دي پکې د مختلف قسم انالیسیس د لپاره مختلف قسم کنفیګریشن د لپاره نو دا ټولز به پراپرلی کنفیګر شي ایگزیکیوټ شي یو نه بعد موږ چیک کړی شو موږ یې پراپرلی یوز کړی شو د مو سره هغه اولنی هغه بیسیک پرامپټ راکړلو د موږ سره کرنٹ ډایرکټري ده چې کله مې یو پروګرام موږ لیکو نو دلته موږ سره سیو کیږي د موږ سره کمانډ وینډو شوله د موږ سره ورک سپیس شولو او د موږ سره څه ایکسټرنل ډیټیل دي دلته اوس موږ نه چې غواړي اکسس غواړي نو بالکل موږ ورته کو دا به الاود کو دا الاو شولو دلته مو x is equal to for example 10 ولیکلو انټر مکړلو تاسو کته شو ما سره چې شو x is equal to 10 د ما سره په دوزه کې دا ویریبل ډیکلیئر شولو او په دغه کې دا ویلیو واچل شوله for example a is equal to 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دا مو چې یو 3 کراس 3 میټریکس مو مینولی جوړ کړلو نو تاسو کته شو ما سره د چې شو یو 3 کراس 3 میټریکس شولو اوس دا 3 کراس 3 د کنه په دغه باندې به ډبل کلیک وکم په ډبل کلیک باندې ما سره چې شولو دغه نه ما سره ګوره 1 2 3 او دا چې شو 1 2 3 نو موږ سره کته شو دا نه یو 3 کراس 3 میټریکس جنریټ شوی دی او په دا طریقه باندې موږ سره چې کوم هغه بیسیک انسټالیشن وو هغه بیسیک انسټالیشن یې وشولو او یو بیسیک یو پروګرام مطلب یو ویریبل ډیکلیریشن یو میټریکس کریټ کېدل دا پکې موږ وکتل امید ده چې اوس پرته کلیر شوی